محترم مسلمانانو خویندورونو، کله چې ستاسو جیب خالی او ستاسو په جیب کې دا پیسې نه او انسان ټکی ټکی ته محتاج شي، بس صرف د دو الفاظه د اوایا. مولانا رومي رحمت الله علیه فرمای چې تش جیب دا د الله پاک امتحان دی. الله پاک ګوري چې دا بنده زما خواته راځي او که نه راځي. چې کله دا بنده الله سره ورنږدې شي او دا دو کلمات ووایي، په امید سره ووایي، په صبر سره، په شکر سره، محنت سره، الله پاک د هغه لمن، د هغه جولۍ د مال او دولت نه ډکوي. الله پاک ولا هر قسم مشکلات ختموي. الله پاک ولا هر قسم حاجتونه د پوره کوي. که ستاسو ملګرو کې همداسې څوک وي چې د هغوی ډېر زیات غریبانان دي، واسې نه کېږي. بعض وخت یو انسان وایي زه بیمار یم، زه غریب یم، حاجت مې دی، مشکل مې دی. نو راځئ دا وظیفه په خپله هم وکړو، هغوی سره هم شریکه کړو. انشاءالله دو نومونه دي، دو کلمات دي، د دې په ویلو سره به الله پاک تاسو مالداره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د ډېر زیات بخښونکي او د ډېر زیات مهربان رب په نوم باندې. زه ګواهي ورکوم د دې خبرې چې د الله پاک نه علاوه د عبادت لایق بل څوک نشته. نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم د الله پاک بنده او د الله پاک رسول دی. زما د اسلام ډېرو زیاتو خواږو او درنو مسلمانانو خویندورونو، نن چې زموږ کومه وظیفه ده انتهایي مجرب او پاورفل وظیفه ده. محترم مسلمانانو، دا وظیفه به هغه څوک کوي چې جیب بالکل خالی او هغه دا وایي چې الله پاک دې زما په رزق کې برکت واچوي او زما رزق د الله پاک سیوا کړي. نو انشاءالله پر دو کلماتو سره به الله پاک د انسان رزق دا به سیوا کوي. رزق چې کله نه وي د الله پاک امتحان ده. الله پاک وایي زه د بنده نه ورکوم چې دا بنده شکر وباسي که نه وباسي، صبر کوي که صبر نه کوي، او د حرکت کوي که نه کوي. حرکت مطلب دا چې زما نه غواړي که نه غواړي، محنت کوي که نه کوي محنت. بعض وخت یو انسان محنت هم کوي او بیا مزه نه کوي. خو یاد ساتئ رزق چې سیوا غواړي رزق که نه، بس دا دو وظیفې هم کوه خو ورسره دا دو کار هم کوه. انشاءالله داسې رزق به الله پاک درکوي داسې که نه چې ستا په وهم و ګمان کې هم نه وي. لومړی کار به دا کوې چې ته به 5 وخته لمونځ کوې. چې کوم سړی لمونځ کوي رزق به یې پراخ وي. دویمه خبره د قرآن مجید تلاوت، دا هم ورسره نه پرېږدي. ستا کور کې ښځه ده، دغه رنګې لوریانې دي، دغه رنګې هلکان دي، په هغوی باندې لازم کړه چې دوی لمونځ 5 وخته کوي جمع سره. جنکۍ کور کې لمونځ کوي، هلکان جومات کې لمونځ کوي. ورسره د هغې نه بعد روزانه یو رکو تلاوت د کوي، روزانه د کوي. ستا کور کې برکت دا به راځي، په خپله هم کوه. ورسره کومه دو وظیفې دي هغه داسې دي چې 100 پیرې به درود شریف ووایي، 100 پیرې به ورپسې یا رزاق ووایي، یا رزاق سترګې پټې کړي. او دا نوم چې کله وایي نو سوچ به کوي چې پوره جهان له الله پاک رزق ورکوي، نو مالی نشي راکولی. یا رزاق، یا رزاق، یا رزاق. دا به 100 پیرې ووایي خو سترګې پټې ورته. دغه رنګې استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله 100 پیرې به دا وایي. او بیا به د هغې نه بعد 100 پیرې درود شریف وایي. دا چې کوم عمل دی دا به دی روزانه کوي. چې رزق غواړې نو پیسې خو روزانه ستا پکار دي، خوراک خو روزانه پکار دي. او دغه رنګې د رزق د پیسو لپاره روزانه به دا وظیفه کې او کوشش کوه چې کله سهار لمونځ وکړې د هغې نه بعد سبحان الله بحمده سبحان الله العظیم دا 100 پیرې وایې. سهار سنت دې وکړل، ورپسې دا وظیفه وکړه، ورپسې بیا فرض وکړه. نو کوشش پکار چې جمله پر ټایم باندې دا ځای نه دا به کېږي پکې لګه. انشاءالله العزیز محترمو دو کلمات مې درکړل او دواړه چابیانې دي. داسې چابیانې دي د رزق، د مال او دولت او د عزت چابیانې دي. نو په خپله وظیفه وکړئ، ملګرو سره هم شیر کړئ.
الله پاک مو خوشاله آباد ساته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.